ढोल डबल टाइप हो गई। सरगिजमा दिखा थिलानी माजवाना नोजली दी, माजवाना नोजली दी, जमुजरे माथी सौदो या माखाना नोजली दी, माखाना नोजली दी, पमीना सरवर कबूम खुसर जुरी नमना, जंत खान खेला यमा दचा खानी नमनम, द्रनु लोकड़े यमा जबदमाशी नमना, व तुर लहत में बेशमेरा गमाजान ले जली दे, गमाजान ले जली दे, व तुर लहत में बेशमेरा गमाजान ले जली दे, गमाजान ले जली दे, सरगिजमा दिखा थिला निमा जवाना वजली दी, मा जवानान वजली दी, जमुजरे माथिन सौदो या मा खानान वजली दी, मा खानान वजली दी, मा जलात खान वजली दी। بجے جلات خان دا پیریان ټول د کار نشته ادي جنې کوډیر قتل نه کړی دي 302 مجرمه دا ځان دی بچ کوا زه مجرمه تي سودو يم جلات خان جلات خان ځان ته د کار وکړ ته یا سندره وی دیوارې د سم لکا مسلمان چې خراب شي بمبار دی ما ته پکې سونه وې زه پکې نه یم جلات خان بو شو د بو شو ډایرک وجنه جلات خان مموش په دوکي دوکي کې راغړو دبي ته اسینا اوس د لاغه په دې حساب سره شاعرو کې چې زم مالک 402 يم او ما زه کېت خلیان والا او جلی دي دای خو ګرد او راز په پټو کې ګرځي مالک تبا دی ڈبل قربان سم ساسی د ټولو د مینی یو جهان مننه زه غو سای سړی له زیاته خوشاله یم ستاسو ما سره دومره مینه لري دا چې تاسو صرف ډبل ټایپ کوي یم مرزه زندې ګټای شي پنیشمنت کې وای آیس کریم برا خښه آیس کریم برا خښه در سره مینه لري جلات خان وای زم ور سره وای مینه لرم د جلات خان نوم به مرداباد خان لیکو ملک جلات خان گپ کا مولا سیکنڈ دیا میچ لاڑو تباشو Thank you, Ayid Durrani. Thank you, Leila. Told the first time, we come on. Salim Kaka, welcome. Ta khudi Allah pati. We the chat time, we have a sad game. Ta khwad. Wa alaikum as-salam. Raja Salim Kaka, Allah is a chirashta saram wa khan. Dula shport of shata di ko. Punishment idar ba ni ko. Eh, laka. Ta khu mea bia game war. I warsa ice cream ra wa khak. Pal pa makh bia laga. I warsa. Khair di dir ma laga. Da si lish lish. Bia raz wak. په کلام باندې د پزی سر تور کا داسې لکیره جوړه کا کلام خا دې خورا تکې داسې لکیره میاو د ځان میاو جوړ کا میاو چې کور ته لاړ شم زمون باتروم سره دروازه کټې کون زکه کټې کون دا سلیم کا کا زو گیم نه کوم زکه ان پالو کړی می سینا خفقې جما هغه کې خالی او څو جنکې ما سره په فالو کې دي زه با ګول دا سندل دا داسې څو جنکې ان دي را سره نور څوک نه سي یو آی ډی ان انجلې دا داسې نه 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 داسې نه داسې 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 لکه رې پښو گئی نه ځان جوړ کا پز سر تور کا پښو گئی لا داسې تا خو دا ځان چې تا را ته جوړ کړي ازه چې تا دا ځان جوړ کا پز سر سم تور کا ته یو شرمېږي
داغسي چل دي زدا دي سمي نقشه جوړي ک پکې داسي وز دا پز سرم داسي لکيري او باسه دا مکمل پازا نو چې تا خوش کارا سي دا لا چې شکایت او سلیم کاکا خو پکې جما غزکا هغه باندې گیم شي نه کوم جلال خان خوره ای تباہ و برباد کرا تا دا برمون کرو تا دا برمون قربانی ورکو کوش خبر را لسما و لا لا پورا پیشوگی دا زار دلتا دا سی لکی روار کرد آن چشکا دا خود نشکاری آن چشکا دا رکا وا دری سلام بارا چی خواد خواد که لوک دی برابر شی بد خکاری دا رکا ها سنگا او دا رکا بد خکاری زان پورا که بیشو خواد که بیشو طول خوشحال سی نور کم زائی داغه ځای کې لای دا سې لکيري ورکا هغه د چیتې پوزه جوړه کا او دا اس هغه چمونه بم کوي ښه داغه سې ګوره چل دې زده دی چل دې زده دی د ځانه سمه چیتا جوړ کا مانا شیر څنګه دی داغه سې عائشہ بشي ګوره دا سې چل زده دی دلتم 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 دا ځای خالي دی ټول دا ورته کوي لایک شیر کوي کم اون ګایز گایز اخیرانه میچ ته دار لو بټی کنه خلی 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 دار باندې مور پورا کوي مور پورا کوي دا یار باندې بل خو دې دوکا را سره وکړ په اخیره کې چې مو وشته هغه خو مو دوکا را سره وکړل اسی دوکا نه وا اسی دوکا دی وکړل اخر بچا ملګر ظالمانو دې ته کما سیٹیزن باجا والے گا ٹول ڈبل ٹائپ کوئی تو شیر چمونا خو کوا نو کوا میاو کو کو دل ما شیر در سے جوڑ کی تا تو سانے پیشی جوڑ کر واقعي چې الله څوک شیر کړی نه هغه چې سلوار شیر کې شیر رسې زما ملګری جلاد خان دی نو هغه سره زم لیونی شوی ما ضرور تا ته خبرې دا هغه خبرې ضرور کوم ته لګ لګ ویډیو ګورې ته هم نور دماغونه خلاص تا ته چا ویلې چې تا هغه سره په واتس اپ وګپی وکا بس زمون خود دشمنی ده په دشمنی کی ور سره کله دوستانه شي کله او وا دی ورې دا څنګه لګیا ای په پزو کې کم اون ګایز کم اون کیا هو گیا ہے نن څوک ډبل ټایپ هم نه کوي دا ولی سکرین خو ټکوي خانه آبادو دمر غټ چیلنج یې ورکو السلام علیکم السلام لال غنی ثانک یو ارمان علی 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 دا نور کسان دی او دا پورا کوي دا څو پورا څه د تو تاسو په پورا کوي ثانک یو ایدرانی ټیم پکې ځای بس کا ویسال جان سلام کوم لیڈ ډیر زیات شو بیا زم کورتا په خود زی کورتا په څنګه نه زی ودرېجا کور دا ور ایسکریم راواخه ثانک یو ارمان دا ور ایسکریم راواخه ایسکریم نا زه کورتا زم روټای خورم روډای خو خره ایسکریم راواخه په مخه ته یې کړ زه اوس مشته وعده تر اوسه شاعری کوم شاعر زما علوم دے وصال روغانی دانشور دانشور درشا گو شاعری کہ وصال روغانی ذات ہے شعر تو ہے ذات ہے شعر ہوا وہی زچی وڑکو مستاب مینا کی می
ډیر زیات جړلی دي، او ستا خیال و چې یو ځل تا پسې در روانه ما په اوبو کې مې دانګلی دي. نه نه چې تا وړو کوي وې تا ولې ژړل؟ نو هغه ټیم کې لکه پوه وم غنو هوښیار وم، هغه ټیم نه راله پته وه چې مینه څه ته وایي. هاي دروغ جنه کسکر صاحب کسکر زما کلیوال لے. شایسته شاعری وایه، شایسته شاعری وایه، ا د جوارو والا غوندې شاعری ما وایه، ا د جوارو په پټو کې چې پروت دی صدا مورته وایه، خدای والي څه به دې وچی چې وای تاګه وای ما وبس کم وب نشته، تاګه یم وبس کم وب نشته. نو دا وب چې باران کیږي نو هغه ټیم مو براشي، او تا چر د خیال کړه د کور کې نلکه دا غي کې مو بوي، نو دا وب پتا سما نه راکوي. تاګه یم تاګه یم وبس کم، نو بوتل غدي دکان بندوم بل سو وایا. نو سندره دي زاده سندره ما سندره را د پیاد نه را دی، یو سو لاین نه برازي. شعر مو وای سندره وای، اته ما ته دودري لاین نه وای خبر ته بیا استای دی دودري لاین نه را ته وای. نو زب بیا هغه په اوره شو وای لایف شعر کوي. وای زه بس کم جامونه ته نسوار کوا درته وای، زه بس کم جامونه ته نسوار کوا، زه به کوم میک اپ ته بیا کوم. نه نه دا شای ما وای، دلته څو دلته دلته لکیری ور سره پورا کزه، بس بیا کور ته ولاړس. دا وزغل بس په نظر لکیری باسي اوس د شیر چا موکا رانی دس کتی تا نجدی رسا دا شیر چا موکا اوس دا شیر چا موکا